سلامونه د افغانستان چې قدر مونږ لیدونکو هیله ده چې جوړ خوش او خوشاله بیاست. نن مو په کندهار کې یو داسې تاریخي بازار ته بیام چې دا د احمدشاه بابا د امپراتوري په وخت کې جوړ شوی بازار دی. دا ځای د سرپوشه بازار په نامه یادیږي. په دې بازار کې د کندهار د موډ یا سټایل سره برابر کنداري غاړې، خولۍ، صدرۍ او داسې نور څه خرڅېږي چې موږ به تاسو ته په ویډیو کې ښکاره کړو. تاسو را سره اوسی افغانستان هیسټری ته سره سبسکرایب کړئ، لایک یې کړئ او شیر یې کړئ. زموږ سره دغه تاریخي بازار وګورئ. دا یو خارجي چینل دی. Thank you.
بیا هم په خیر اسی هله ته چې ویډیو مو درپای کتلې بیا د خوشی وړ مو ګرځېدلې وي دا په کندهار کې تاریخي بازار وو په دې بازار کې د موې مبارکې په نامه مسجد جامع هم شته چې دلته د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د ژر ورشته پروت دی موږ په راتلونکو ویډیوګانو کې د تصویر په ژبه درته وښیو تاسو افغانستان ډیجیټل ته سره سبسکرایب کړئ لایک یې کړئ او شیر یې کړئ موږ کندهار او د کندهار تاریخ د تصویر د لایو ترته شوی بلیا پر پخته بلا مخ پر شیرته دا تا ایوان هو ټول